زړه می په سینه کې جوړ چودل د سترګو تمې سویر را رسیدل د اوس پخې ورته ورته ټپی وکي خار ته باندې سیر را رسیدل د هغه چې محفل په بل اړوي هغه لیونه را رسیدل چې د لوز او وعده نه خبر نه دی چې د لوز او وعده نه خبر نه دی هغه کس تماشرې نه خبر نه دی کتاویږي ستا مالدار به تاویږي ستا غریب ستا د کاوې نه خبر نه دی. سلامونه ملګرو، ساسو ملګری نیازک خان یم. راغلی مو بونیر ته، بونیر کې کینګر غلې ته. دلته زموږ ډېر ګران ملګری ګلمنیر روړ دی، دلاور روړ دی، واید رحمان دی، دیناوت خان دی، منیر بونیر دی، سبزلی مجبور دی، استاز دی. د غره په دغې لمن کې یو ښکلی شانت کې بنډار را جوړ کړی دی. زموږ همیشه دغه کوشش وي چې په میاشت کې یا که میاشت باندې یو څو ورځې ور واوړي، خو بیا هم مونږ دغه غرونو دغه سرون ته کله لاړ شو، کله د غرونو دغه لمنو ته لاړ شو. نو کینګر غلی بونیر ډیر زیات ښکلی دی. بونیر په یو ورځ کې نشي کتلی کېدی، خو بیا هم زمونږ د ملګرو دغه کوشش وي چې کله کینګر غلی کې راټول شو، نو کله بامپوخ وي، کله نانسیر وي، کله جوړ وي، کله بازارګي وي، نو بیا ورپسې داسې ځای ایلم ته لاړ شو، آسماني موړ ته لاړ شو. کوشش مو دغه وي چې دغه ښایستونه ووینو، دغه رنګونه ووینو، او دغه د ویډیو له لارې محفوظ کو، او بیا راوړو ښه ښکلې ویډیو را جوړ کړو، له تاسو ملګرو سره شریک کو. نو دغه کوشش یو وارې بیا کوم. دلته دغه ملګری راغلی دی، دغه انغری جوړوي، اخلی پخلی به کوي، او دلته د منیر رور خبره چې سپوږمې هم د څوارلسمې شوې ده. نو کوشش کوو چې دلته یو مخامې او بیا ماوستن او دغه شپه نیمایي ته ورسو او ګپې شپې ولګو. د سیف شاه صابر صاحب هغه شعر ما څو وارې ویلی هم دی چې شپه به د مینې په قصه تېروو، نورې خبرې به سحر کېږي. نو راځئ دغه اخلي پخلي درته درخایمه، دغه لارې درته درخایمه، او د دغې نه به مونږ دلته خوندونه واخلو. بیا به تاسو ملګري وګورئ، د دغې ویډیو له لارې به ترې خوند واخلئ. نو راځئ. خاریه کې د ځنګل لیونې نشته، پښتو شته خو مکمل لیونې نشته. دنګه ونه ببر سر او برندې سترګې، په بونیر کې داسې بل لیونې نشته. هغه خو ماته پته ده، په تور رنګ باندې مړه ده. دا سره جوړی بیخي زما د پاره کړې وه. د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله، هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې. کړه ته خو به ډوډۍ خوریم نه ده خیره. مونږ سپینیته خلک خبرې سپینې کوو، ټپې د امن وایو، تبلیغ د مینې کوو، ساده باده ښکارو، خو پیسې رنګینې کوو.